سلامونه د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو په سلامونو مینا او درنخت مو د ریسی ته هرکلی کوم د دریسی په نننۍ ګړه کې به راسره ډیر فرهنګي ادبي او هنري مسایل وڅارئ د عامه کتابتون له اوسني وضعیت به خبر شئ د انرګل مشاعري له خوږو مو هم خبرو د شاعر د دوکلمې تر څنګ نور ډیر په زړه پورې مطالب او رپورټونه لرو خو پیل کې فرهنګي خبرونه به زموږ همکار توفیق الله عثماني وړاندې کړي. تېره اونۍ په کندهار ولایت کې د انارګل دودیزې مشاعرې د مینهوالو په شونډو د مینې کار وکړ. د انارګل په دې دودیزه مشاعره کې د افغانستان اسلامي عمارت لوړپورو چارواکو، لیکوالو، شاعرانو، د فرهنګ مینهوالو برخه اخیستې وه. په همدې اړه بشپړ راپور د دریسی په دوهمه نیمۍ کې لیدلی او کتلی شئ. په مرکز کابل کې د انځورګرۍ او نقاشۍ نندارتون جوړ شوی و. په دې نندارتون کې ډول ډول تابلوګانې او د هیوادوالو په لاس رسم شوي انځورونه د مینهوالو لیدو ته ایښودل شوي وو. دا نندارتون چې پکې په لسګونه کسانو برخه اخیستې وه د پټۍ په پرې کولو سره پرانیستل شو. مننه چې د اونۍ تازه فرهنګي پیښې مو راسره بدرګه کړي. په کابل کې د افغان پوست تاریخي موزیم یو ځل بیا پرانیستل شو. دا موزیم له نن څخه نږدې نیمه پیړۍ وړاندې جوړ شوی و. په دې تاریخي او پخواني موزیم کې د سیاسي، تاریخي او کلتوري پیښو پر جوړ شوي تاریخي ټیکټونه خوندي شوي دي. په همدې اړه پام وکړئ زموږ د همکار د راپور ته. دا د افغانستان پوستي موزیم دی چې په 1340 لمریز کال کې د پخوانیو پوستي ټیکټونو ساتنې او نندارې په موخه جوړ شوی. په موزیم کې په ملي او نړیواله کچه د مختلفو تاریخي، سیاسي او کلتوري پیښو په پار چاپ شوي ټیکټونه ساتل شوي چې خلک یې نندارې ته راځي. دغه موزیم تازه یو ځل بیا د افغان پوست دولتي شرکت له لوري پرانیستل شوی. تقریبا د 1350 کالو مخکنی سابقه آثار دی چې چاغل تمون سرم دی دی بقایا چې کوم خارج ملکونو کې دی هغه په لکونو ډالر قیمت لري. د هغه د سرمایه د افغانستان او زموږ د خپل د هغه د کلتور او د انانات او ستراتیژ د خپل د فرهنګ د ساتنې په مخه موږ وغوښتل چې د خپل موزیم چې مخکې جوړ و خو هغه اساسي جوړ نه و. تقریبا 300 میلیون زیات سرمایه زموږ د ټیکټونو دلته. افغان پوست شرکت په بیلابیلو وختونو کې تر دې مهاله بیلابیل ټیکټونه چاپ کړي. لومړنی یې د امیر شیر علی خان د پاچاهۍ په دوره کې د زمري سر او وروسته یې د ناکامورا په نوم چاپ شوي دي چې په نړیواله کچه یې ارزښت زیات دی. اول دغه کلی شیر چې کله په چین کې مسابقه وه د هغه خپل د دغه کوم څوک دا ټیکټونه سیلانیان لخوانه ساتل کېږي هغوی ګوري. اول نمبر پکې هغه سیلانی راغی چې چا سره د افغانستان ټیکټ و چې هغه هم کلی شیر ده. اوس هغه ټیکټ تقریبا په لکونو ډالر ته خبر رسېدلی ده. د افغان پوست مسؤلین وایي پوستي ټیکټونه بهر ته د توکو د لیږد پر مهال په لفافو باندې وهل کېږي چې د کلتور ښه ترجمانی کوي او د افغانستان په نوم پیژندل کېږي. باید ټیکټ د یورپې نه واخله تلس روپۍ پورې 300 روپۍ 450 روپۍ پورې ده. دا موږ لفافه باندې وښون دا ښه ترجمانی د افغانستان کې هلته چې دا د افغانستان لخوا نه یو هغه راغلی لفافه راغلې ده. هلته هم کېږي او دینه علاوه سیلانیان راځي د خارج د ملکونو نه راځي دلته موږ ټیکټونه اخلي. په پوستي موزیم کې د پوستي ټیکټونو تر څنګ په افغانستان کې د اړیکو نیولو پخواني ټلیفونونه د تیرو وختونو د پوست رسوونکو جامې د ټیکټونو د لیږد بکسونه او د ځاني خوندیتوب لپاره تورې هم ساتل شوي دي. په کندهار کې د انارګل دودیزه مشاعره د اسلامي عمارت مسؤلینو، لیکوالو، شاعرانو او فرهنګپالو په ملاتړ ترسره شوه. په یاده مشاعره کې شاعرانو د شعر په هنري ژبه د خلکو په زړونو د مینې کار وکړ او له خلکو یې د شعر په سپېڅلې ژبه د هیواد د پرمختګ، سوکالۍ او آبادۍ غوښتنه وکړه. په همدې اړه پام وکړئ زموږ د همکار توفیق الله عثماني دی راپور ته. په پاڼو د تاریخ کې ځلېدلی کندهار پر زړونو بادشاهي کړي ښاغلی کندهار پر زړونو بادشاهي کړي ښاغلی کندهار.
د انارګل دودیزی مشاعرې په پارت افغانستان اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي لیکوال شاعران او د ادب سرلاري په دې موخه را جرګه شوي چې انارګل کلنۍ مشاعرې ته په هنري ژبه مینه ورکړي. د انارګل دودیزی مشاعرې په ټغر راټول کسان خوښتي چې دا مشاعره په ترنم او زمزمو ښکلي کوي. د مشاعرې په پیل کې د کندهار اطلاعات او کلتور ریاست مشر انعام الله سمنګانی د خراغلاس ترڅنګ وویل دا ډیر د خوشحالۍ ځای ده چې د اطلاعات او کلتور وزارت او همدارنګه د کندهار د اطلاعات او کلتور ریاست تر چتر لاندې او د لرغونې کندهار د فرهنګ پال اولس په همکارۍ نن د انارګل دودیزه مشاعره په داسې حال کې لمانځل کیږي چې زموږ هیواد آزاد دی، هیوادوال مو آزاد دی او الحمدلله اسلامی نظام په هیواد کې قائم دی. د افغانستان اسلامی امارات وین ذبیح الله مجاهد او د اطلاعات او کلتور سرپرست وزیر مولوی خیر الله خیرخوا بیا په کندهار کې د دې دودیزې مشاعرې په جوړېدو خوښي وښوده. ذبیح الله مجاهد فرهنګیانو او ځانګړي ډول شاعرانو ته سپارښتنه وکړه چې د شعر، هنر او قلم په واسطه خپلې ژبې او خپلو ملي ارزښتونو ته له زړه کار وکړي. فرهنګ، شعر، ادب دا د هر ملت د ژوند مهمه برخه ده. که موږ د یو ملت په شکل باندې تبارز کوو او د ژوندي پاتې کېدو امید لرو، باید خپل اصیل دود، فرهنګ، کلتور، شعر، ادب، نثر ټول وساتو، پالنه وکړو، خړوبول یې وکړو، حمایت یې وکړو. د دې دودیزې مشاعرې خاموشي هغه وخت ماته شوه چې خوږ ژبو ترنم کوونکو ناس ګډونوال د ترنم په ټال وزنګول. دا زما پر مسکن دی، دا زما افغانستان، هدیره د اشغالګرو اریان افغانستان. پر ځای د دې چې واوره ما اعلان د جنازې، اعلان د جنازې، هیواد خبر تیارا شي د نوی پروژې، د نوی پروژې. زمر جان افغانستان، جانان افغانستان، قربان افغانستان، قربان افغانستان. د انارګل په دې دودیزه مشاعره کې ګڼو شاعرانو په زړه پورې شعرونه مینهوالو ته وړاندې کړل. زجه د تر د هوا بلا ته ودرېږم، جانان ستا د هرې سا بلا ته ودرېږم. مرغان د ګران هیواد د رب سپېڅلې سنا وایي، غومبر د ازادۍ وهي، کوترې د وطن. چې د صحرا په ځای په ښار کې یو څو چغې وکړي، د لیلا مینې ته د دا ځل یو هوښیار راسي. په کندهار ښار کې د انارګل دا دودیزه کلنۍ مشاعره هر کال د انارګل د ګل پټو کېدو سره دلته جوړیږي او پکې په لسګونه لیکوال، شاعران او فرهنګیان ګډون کوي. سږ کال هم دې مشاعرې ته د هیواد له ګوټ ګوټ ولایتونو څخه نوموتي شاعران رادعوت شوي وو او په زړه پورې شعرونه یې ګډونوالو ته وړاندې کړل. دا شاعران له ګډونوالو له تاوده هرکلي سره مخ شول. اما کتابتون چې په مرکز کابل کې موجود دی، پکې د بیلابیل ژبو په زرګونه ټوکه کتابونه خوندي شوي دي. یاد کتابتون د افغانستان په نږدې 1.5 ولایتونو کې څانګې لري. د مطالعې مینهوال کولی شي د اونۍ په ټولو ورځو کې کتابتون ته ورشي او د خپلې خوښې کتابونه ولولي. د همدې کتابتون څخه زموږ همکار توفیق الله عثماني لیدنه کړې ده او دا رپورټ پرې چمتو کړی. تر ځای څو شېبې ورته د زړه په مینه غوږ شو. دا په مرکز کابل کې د اما کتابتون ودانۍ ده. د اما کتابتون دا ودانۍ په ملک اصغر څلور لارې کې د استقلال لیسې سره جوخت له نن څخه تقریبا 60 کاله وړاندې جوړه شوه. د ملي آرشیف نه وروسته دا دویم مدرسه ده چې پکې پخوانی تاریخي کتابونه خوندي شوي. په اما کتابتون کې د کتاب لوستلو لپاره په داخل کې د مطالعې اسانتیاو سربیره له 160,000 زیات علمي، تاریخي او معلوماتي کتابونه ځای په ځای شوي دي. ریاست کتابخانه اما در سال 1345 که به فعالیت آغاز کرد و قبل بر او ما دو کتابخانه داشتیم در سطح افغانستان،
کتابخانه ای بود به نام کتابخانه معرف و کتابخانه ای بود به نام کتابخانه مطبوعات که از سال 1318 وقتی که ریاست مستقل مطبوعات در چوکات تشکیلات اداری دولت ارج اندام میکنه، قبل بر او هم ما کتابخانه داشتیم به نام کتابخانه معارف و کتابخانه انجمن ادبی کابل که اینا فعالیت داشتن و خوشبختانه زمانی که اردو کتابخانه در سال 1345 تحت نام ریاست کتابخانه عامه ارضی اندام میکنه، از او تاریخ به بعد خوشبختانه که این کتابخانه در سطح مرکز نواحی شهر کابل، ولسوالی شهر کابل و ولایت افغانستان فعلا فعالیت داره. د دوی په خبره ما کتابتون د مرکز کابل په شمول په دیرش ولایتونو کې څنګه لري او په بیلابیلو برخو کې هیوادوالو ته د مطالعه اسانتیاوی برابری کړي. ما در مجموع 33 ولایت به شمول شهر کابل، ولایت کابل 34 ولایت، 95 باب کتابخانه عملا فعالیت میکنه که خوشبختانه این کتابخانه ها در اکثر ولسوالی های ولایت ما اوهو. یاد کتابونه و سهولتون تا پا کتو تیر شلکال اما کتابتون تا ها غمره چه ورطا تمه که دا کار نده شوی. اوز چه پا افغانستان که اسلامی امارات واکمن ده دا اما کتابتون مسئولینی پا حواد که دخپل و حدسو و کارونو یادو نداسی کوی. پا تیر کال که منگ دا شنتی مسی پا همکره بنده دا جلبات دا اطلاعات کلتور ریست پا داخل که دا مشمان دا پارا دا دوست و زرو درور پا قیمت یک کتابخانه جوړ شوه او د ایسوکیو مسی په همکاری باندې مونږ په شمال زون کې او ختیځ زون کې د څلوېښت زرو کتابونه مونږ تقسیم کړل. په عامه کتابتونونو باندې د معارف کتابخانو او نورو علمي مرکزونو او نهادونو باندې مونږ څلوېښت زره کتابونه تقسیم کړل. قاري عبیدالله حنیف وایي هڅه مو دا ده چې په ټولنه کې د کتاب فرهنګ دود او هیوادوالو ته د کتاب په واسطه مثبت پیغام ورکړو. الحمدلله په تیر کال زموږ رجین څلور چنده څلور برابر زیات شول، څلور برابر په تیر کال کې. یعنې هغه کارونه تیر کال مونږ کړي وو د کتابخانې په تاریخ کې نه وو شوي چې مونږ وکړل، او د کتابخانې لپاره مونږ درې کلن پلان جوړ کړي. اما کتابتون د کتاب د لوستلو د هیوادوالو د معلوماتو د ترلاسه کولو لپاره په بیلابیلو برخو کې کار کوي. دا ګرځنده کتابتون دی که څه هم دا کتابتون اوس له پخو لیدلی، خو مسؤول چارواکي د بیا فعالېدو خبرې کوي. خو بیا هم موږ د مخابراتو وزارت سره په جریان کې یو او دوی موږ ته همکاري وعده کړې ده، نو انشاءالله زموږ امید سږ کال کې په دې برخه کې موږ خاص لاسرسی ولرو او غوښتنه کوو د اطلاعات کلتور وزارت څخه او د نورو علمی نهادونو څخه چې موږ سره همکار اوسیږي تر څو د افغانستان مرکز په ولسوالیو نخیو کې او د افغانستان په مختلف ولایتونو ولسوالیو کې موږ علمي فرهنګي سیمینار ترسره کړو تر څو د کتاب ارزښت او اهمیت هر وګړي ته معلوم شي. په اما کتابتون کې د سلو کالو عمر لرونکي تاریخي او معلوماتي کتابونه، ورځپاڼې او جریدې هم شته چې ښه بېلګه یې د سراج الاخبار تاریخي ورځپاڼه ده چې په چاپ یې یوه پیړۍ اوړي. موږ په دې بخش کې ډېرې پخوانۍ مجلې او اخبارونه چې کلکسن شوی ځان سره ساتلی دی چې د هغې نه موږ داسې په برجسته شکل ویلی شو چې یو د هغې کلکسنونو نه سراج الاخبار کلکسن دی موږ سره چې د هغې نه تقریبا یو سل و دولس کاله مخکې چاپ شوی دی او هغه موږ سره دلته موجود دی. نور کوم اخبارونه چې د وطن کې چاپ کېده څه دولتي وو که خصوصي وو هغه اخبارونه چې کتابخانې ته رسېدلی موږ کلکسن ترې نه جوړ کړی دی او ساتلی هم دی. لکه انیس، لکه هیواد انیس د دیارلس سوه شپږم کال نه چې خپل نشرات پیل کړی موږ سره هغه لومړنی ګڼه شته. همداسې هیواد طلوع افغان چې د قندار نه چاپېده د هغه هم موږ سره دلته کلکسنونه موجود دي. او نور داسې مجلې چې دی د اکادمي علوم مجلې دي، علمي او تحقیقي مجلې دي چې هغوی هم تقریبا د سل کالو به شاید پوره شي دیارلس سوه لسم کال نه خپل نشرات پیل کړی دی او د هغوی کلکسنونه موږ سره دلته موجود دي. د وزارت معرف کلکسون اخبار د مجله ده البته په نامه د معرف
داغه کلکشن موږ سره موجود دی. دلته د مکتب زده کوونکي محصلین او د پوهنتون استادان د مطالعې او د معلوماتو د راټولولو لپاره هر وخت راتلی شي. په تالار کې د مطالعې میز ته ناست لوستي کسان خوښتي چې په ما کتابتون کې د ضرورت وړ کتابونه شته، خو د کتابتون د لا ښه پرمختګ او د کتابونو د ډېرېدا غوښتنه کوي. نو من په خاطر کې بعض از کتابو ضرورت داشتم و نتونستم که دیگه جای پیدا کنم و به او خاطر اینجا آمدم، چون در اینجا سهولتش بیشتر است و همچنان هر قسم کتاب که خواسته باشیم میتونیم پیدا کنیم. در هر موضوعی که من معلومات ضرورت داشته باشم به خاطرش میایم، مثلا هفته 3 بار یا در 2 هفته 5 بار مراجعه میکنم و خوب است پیدا میشه. اما بعض از کتاب ها است که کمبودش داریم و از مسئولین میخواییم که همون کتابایی که در اینجا کمبود است همونا رو بر ما بیاره تا که مشکل ما آسان تر شد. مدیر صاحبان را دیر من نکو چلیتا من سر هر بخش که یوری همکاری کوی او آسانی سر خپل کتابونه من دلتا پیدا کولیش. دلتا در کتابون لطون پا اساس که دیر همکاری کوی او کتابون هم کولیش ایچ کورت زن سر ویسو او کارت مرا کړی ده. د اطلاعات او کلتور وزارت فرهنګي موین عتیق الله عزیزی وایي کتاب د چې په ټولنه کې مثبت تاثیر لري. عزیزی پر هیوادوالو غږ وکړ چې د کتاب په نوم د ځانګړې شوې ونې درناوی وکړي او په ټولنه کې لوستل دود کړي. د موږ پیغام دا ده چې کتاب ته باید ارزښت ورکول شي، کتاب ته باید اهمیت ورکول شي، کتاب مطالعه ته باید وخت ورکول شي. پوښتنه دا ده که څه هم په دې وروستیو کې سوشل میډیا ټولنیز رسنۍ پرمختګ کړی، خو په ټولنه کې د کتاب ارزښت او لوستل څومره مهم دی؟ ښه دا ده چې دغه کتاب موږ دود د مطالعې هغه باید موږ نور هم ډېر کړو، نور هم خپور کړو او خپلې محترمې کورنۍ په خپلو اولادونو په خپلو بچیانو همدارنګه درانه استادان په مکتبونو په مدرسو په لیسو پوهنتونونو کې باید کتاب ارزښت او په دې باندې باید دوی تمرکز وکړي. ویل کېږي چې د هیواد په 30 ولایتونو کې 95 کتابتونونه جوړ شوي او پکې په لسګونه تاریخي او علمي کتابونه شته چې فعلاً هم دروازې د لوستونکو پر مخ خلاصې دي، خو په ورته وخت کې یو شمېر فرهنګیان او لیکوال د ډېرې دا غوښتنه کوي. په هیواد کې هڅې پیل شوې دي چې د قیمتي ډبرو صنعت ته لا نور پرمختګ ورکړي. په کابل کې د ګرانبیا ډبرو د یو خصوصي شرکت مشر وایي هڅه کوو چې په دې برخه کې خپلو هیوادوالو ته مسلکي زده کړې ورکړو. په دې اړه پام وکړئ زموږ د همکار دې ریپورت ته. په کابل کې د ګرانبیا ډبرو د صنعت د ودې په موخه د یو خصوصي شرکت د فعالیت پیل. د دغه شرکت مسؤول وایي چې د 60,000 ډالرو په لومړنۍ پانګونې سره دوی توانېدلي چې په فني توګه د ګرانبیا ډبرو په سکتور کې خپل فعالیت پیل کړي. ما تدارک داریم در آینده بسیار وسعت بتیم و بخش های سنگ قیمتی را در بخش در بازار عرضه بکنیم و بتانیم مثلا در طریق از یک پیمنت داشته باشیم، یک مالیات داشته باشیم در رابطه با دولت و به نفع حکومت ما شود و به نفع مردم ما شود. ښاغلی سبار همدار از زیاتوي چې د ګرانبیا ډبرو د پرې کولو د پرمختللو ماشینو په واردولو سره یې خلکو ته د تخنیکي زده کړو زمینه هم برابره کړې ده. ما سرتیفیکیت میتیم در بخش های سنگ های قیمتی، یکی از ماشین های از بیرون آورده شده ایره میخواییم که در اینجا عرضه بکنیم به مردم خدمت را بکنیم. بسیار در فعلا کمتر داری بوده و روز به روز وسعت بدیم انشاءالله بخیر. در نموری پا وینا که در اسلامی امارات مسئولین پا دی برخه که ورسر امرسته وکری در دغه شرکت مسئولین چمتو دی چه در گرانبیا ډبرو پا استخراج که پانگوانه وکری. ورته مهال یو شمیر اقتصادی کارپوهان وایی حکومت کولیشی در خصوصی سکتور پا ملاتر پا هیواد که خلکو تا در کار زمینه برابره کری. حالا نیاز است که حکومت هر قدر بیشتر بدانه اگه سر مناسبه به خاطر جذب سرمایه گذاری های بیشتر در کشور هموار بکنه و این سرمایه گذاری ها سبب اشتغال زایی میشه و زمانی که اشتغال زایی صورت بگیره بدون شک فقر و بیکاری کاهش پیدا میکنه. ده کارپوهانو په اند افغانستان د ګرانبیا ډبرو له پلوه بډایه هیواد دی، خو له دغو ډبرو څخه لږ عاید ترلاسه کوي. سره یاقوت، زمرد، لاجورد او لال د هغو سلګونه قیمتي ډبرو له ډلې څخه دي چې د هیواد په شمال، جنوب، ختیځ او لویدیځ کې په پراخه کچه موندل کیږي چې ارزښت یې سلګونه میلیارده ډالر اټکل شوی دی. شاعر یو فنکار او هنرمند دی.
شاعر شعر د ساتیرۍ لپاره نه لیکي، بلکې کله چې د شاعر په داخل کې یو استراب او درد وزیږیږي، نو د درد د آرامولو لپاره شاعر د فکر او خیال یوې بلې دنیا ته کوچیږي. چې بیرته راځي نو د شعر په نوم له ځان سره یو څه راوړي. د خپرونې په دې برخه کې مو د بلال کاکړ د غږ په خوږو نازوو. درځئ چې څو شېبې ورته په ګډه تم شو. قربان يم د چا سترګو کې لوېدلې یم، هر شی بپ کې زورېږم او ستړې یم، او لتا ګیله نه کوم څه کوم څه میت، لتا ګیله نه کوم څه میت څه دي کوم څه میت، زه خپلو اوښکو تر صحرا پورې راوړې یم، او دلته راځي به جادوګرې چې بیخي خراب یم، دلته راځي به جادوګری چې بیخي خراب یم، او راشه تنها یم پوره مې کړه نیمګړی یم، او څومره په لوړو او ژورو لارو راغلم درته، څومره په لوړو او ژورو لارو راغلم درته، زر کړه راځه د کمر څوکي ته راغلی یم، او کاکړه یو ته رانه مزه چې بې تا خنه یم، کاکړه یو ترانه مزه چې بې تا خنه یم، ځکه ما خوب لیدو چې خړو اوبو وړه یم، ځکه ما خوب لیدو چې خړو اوبو وړه یم. د دریسی دا ګړه چې ما بهر علی منیب د خپل همکار توفیق الله عثماني په لارښوونو د خپلو تخنیکی همکارانو پر مټ چمتو کړې وه همدومره وه. تاسې د ملي ټلویزیون نورو خپرونو ته رابولو، تر بیا ښې چارې، هره شیبه مو له مینې ډکه.